هزار د مور او پلار غټو مروتو هزار د مور او پلار غټو مروتو توبه په کار د لانجو مروتو یو با اخیب داسې ترسو مروتو وینې د یو بل چتل سکو مروتو خکلی ځوانان په نه کیسه وژل شي لکه مرغان په نه کیسه وژل شي د ګل په شان زلمي ټوکړې ټوکړې شي ښه انسانان په نه کیسه وژل شي اول یاران وي بیا دښمن د یو بل خپله یاران په نه کیسه وژل شي اول یاران وي بیا دښمن د یو بل خپله یاران په نه کیسه وژل شي عبرت چې نه اخلو لمړو مروتو خپله به دا رنګ تاسو مرو مروتو یو به اخیر داسې ترسو مروتو وینې د یو بل چې تل سکو مروتو یو به اخیر داسې ترسو مروتو وینې د یو بل چې تل سکو مروتو پخوا مروت له محبت نه ډک و واړه مروت له صداقت نه ډک و د لواتیت کارونه هیچا نه کړل نیکان مزاد کې د عزت نیکان مزاد کې د عزت نه ډک و ښه سپین پټکي به یې په سر ګرځول کام د مروتو له غیرت نه ډک و خپل روایات مه ختموو مروتو خپل روایات مه ختموو مروتو رحم دې وکړی په پښتو مروتو دومره له حد زیاته مستی ښه نه وي هسې بې ځایه بدماشي ښه نه وي د سلو روپو مرمۍ په چا لګول خاورې د بل چا زندګي ښه نه وي بیا لکه مچ لاسونه مروړو هسې ژوندون مو ګران شي وخت تېري ښه نه وي وژنو یو بل په تماچو مروتو هزار یې اخلو د بچو مروتو یو به اخیر داسې ترسو مروتو ترسو به یو بل وینې سکو مروتو یو به اخیر داسې ترسو مروتو وینې د یو بل چې تل سکو مروتو مور راته وایي لوفوري مه کوه د بدو خلکو ملګري مه کوه بچه ادبار په چا بیخي مه کوه ای هدایت ته زویه سر به وخورې داسې رښتینې شاعري مه کوه خفه مې مشئ په کیسو مروتو زوال مرانیسي خوږو مروتو زوال مرانیسي